څو خبرې کول غواړم د لیواطت په باره کې. ګینې ما دې باره کې ډېرې خبرې کړي دي، خو بیا یې کومه ځکه چې د حالاتو او په سوشل میډیا چې د پښتنو کوم حال روان دی هغه انسان لره مجبوره کوي چې د روزانه دا خبرې حدیث کې راځي. ول خو دا حدیث یاد کوي، امام ترمذي، امام ابن ماجه، امام احمد راوړی دی. رسول وسلم وایي ان اخوف ما اخاف على امتي، زه چې بخپل امت باندې یریږم کنه د کمې ګناه نه ډېر، نو هغه د لوط علیه السلام د قوم د عمل نه یریږم. دا ښه صحیح حدیث دی. رسول وسلم دا یره په زړه کې وه. زه یعنې دا داسې مرض دی که نه، داسې مرض هلک د هلک نه شهوت پوره کوي، جنۍ د جنۍ نه، چې هغه ذکر کولو کې هم سړي له حیا ورځي. چې کله دغه فحاشي ذکر کوي که نه نو هم سړي له حیا ورځي. عقل یې نه مني، فطرت یې نه مني، دین یې نه مني. سوچ وکړئ چې په دې کې کوم سړی اخته دی چې د ده څه فطرت دی، د ده څه عقل دی، د ده څه دین دی، د ده څه سړیتوب. امام ابن کثیر رحمه الله وی الولید ابن عبدالملک رحمه الله به دا خبره کوله. دا ډېر پاک سړی و، ځان به یې ساتو د ګناهونو نه، دا قسمه ګناهونه دا فحاشي. وی هغه به دا وی چې لولا ان الله قص لنا قصة قوم لوط في كتابه ما ظننا ان ذكرا كان يأتي ذكرا كما تؤتى النساء. وی که چېرته الله دا قیسه نه وی کړې د لوط علیه السلام د قوم ده چې نارینه به د نارینه نه شهوت پوره کو، نو زمونږ په ګمان کې هم دا نه راتله، موږ د سره دا منلم نه چې لا داسې هم کېږي. سوچ وکړئ دی څومره پاک سړی دی، خو دا الله دا قیسه ذکر کړه، نو موږ ته پته ولګېده چې او داسې هم یو قوم تېر شوی دی چې هغه دومره رذیل او خبیث قوم و چې هغه د زناورو نه هم بدتر و، ځکه دا کار زناورو هم نه کوي. دا لیوات او زنا چې کله موږ ووایو دا هم یو قسم زنا ده، خو چې زنا کله وویلی شي نو عام د خلکو ذهن څه ته لاړ شي؟ زنانه او نارینه. لیوات هغه دغه دی چې هلک او هلک. عمرو بن دینار رحمه الله به وي د هغه کس مبارک چې لیواتت کې واقع هو اشد من الزنا، د هغه انسان نه ډېر بدتر او خبیث دی چې هغه په زناګانو کې واقع دی. یعنې موږ دلته دا نه وایو چې موږ دعوت ورکوو چې او یاره زنا دي، نه، دوه ګناهونه دي، دواړه ګډ ګناهونه دي، دواړه ښه باسطونه دي، خو کوم یو پکې ډېر غټ دی هغه خبره دا کوي. او دغه شان د جابر بن زید رحمه الله هم یو قول دی، هغه وایي چې د لیواتت دا ګناه د زنا د ګناه نه غټه ده. دا دومره څخه پلیتي ده که نه، لکه سبحان الله د امام مجاهد رحمه الله یو قول ما لیدلی و یو ځای کې، هغه وایي کوم سړی چې لیواتت کوي او زما دا خبره او زما دا کلیپ او زما دا بیان زه غواړم د هغه رونو نه او خویندو نه کوم چې زما بیانونه نشر کوي چې دا ورسوي چې د هر پښتون غوږ ته ورسي، هر پښتون غوږ ته چې پښتو پوهېږي چې دا ورته ورسي. امام مجاهد رحمه الله وی کوم سړی چې د لیواتت په ګناه کې پاخته وي، هلک د هلک نه شهوت پوره کوي، که هغه فاعل او که هغه مفعول وي، که چېرته دی دې ګناه کې واقع او د اسمان نه چې دا کم باران کېږي او دی په هره قطره او څاڅکي باندې لامبي، باران چې کېږي څومره څاڅکي په شمار کې شتي، دی په هر څاڅکي لامبي، بیا به هم د ده نه دا پلیتي صفا نه شي. دی دومره پلیت انسان دی چې باران راورېږي او کم څاڅکي چې هر څاڅکي باندې دی لامبي، نو د ده د پلیتي د دې ګناه هغه به چېرته صفا نه شي. ځکه شریعت د ده دپاره څومره غټه سزا یې ښودې ده. رسول صلی الله علیه وسلم فاعل او مفعول دواړه به وجري. خو بیا راته دا خبره رایاده کړم او بار بار موږ دا رایادو
چې څومره حدود چې په شریعت کې ذکر شوي دي او سزاګانې دا ورکول د چا کار دی؟ د حاکم وقت او د حکومت وقت کار دی. دا ګوره زما او ستا کار نه دی چې ما او تا راولګو د ځان نه چې دی حدود نافظوو. نه یاره وایي حکومت یې نه نافظوي، الله پوه شه حکومت پوه شه. زما او ستا لاس کې څه دي؟ زما او ستا لاس کې هغه ځوان دی چې زموږ په کور کې دی. زما او ستا لاس کې دغه معاشره ده چې موږ ورته نصیحت وکړو. زما او ستا لاس کې دا دي چې موږ چېرته یو کتاب په دې موضوع چاته هدیه کړو، یو بیان، یو نصیحت، خیرخواهي. زما او ستا په لاس کې خیرخواهي ده. باقي دوی باندې حد قایمول، دوی له سزاګانې ورکول، دا د حکومت کار دی، دا د عوامو او د افرادو کار هغه نه دی. نو دا هغه ګناه ده چې پښتانه پکې نن سبا ننوتي دي. نه منې ما سره که نه منې